Bismillahirrahmanirrahim. نن زمونږ ټاپک دی what is Windows 10 restore point. The Windows 10 restore point چې دی دا څه شی دی؟ A Windows 10 restore point is a snapshot of your computer's system files, settings and installed applications at a specific point in time. The Windows 10 restore point چې دی دا یو snapshot دی یا یو تصویر دی زمونږ د کمپیوټر د سیستم د فایلونو او سیټینګونو او یا څومره چې موږ سره installed applications دي د دې ټول یو snapshot دی. It is a feature provided by the Windows operating system. دا یو فیچر دی کوم چې د Windows operating system لخوا تیار شوی دی that allows users to create a backup of their system's configurations. د کوم په واسطه چې یوزر کولی شي چې یو بیکاپ واخلي د سیستم د configuration which can be used to return to that state. د هغې دپاره استعمالیږي چې دوی کولی شي چې بیرته واپس راشي هغې حالت ته in case system instability, errors or issues caused by recent changes or updates. مثلا سیستم کې چې د انسټابیلیټي راغله بېثباتي راغله ایررز یا یو څه ایرر یې ورکړه یا کومه ایشو یو مسله راغله نو دوی کولی شي چې بیرته خپل بیکاپ ریسټور کړي او خپل بیرته هغه پخواني حالت ته سیستم راولي. راځو ورپسې creating a restore point manually or automatically before making significant changes to your system. کریټ کول د ریسټور پوینټ چې دی دا په دوه طریقو سره کیږي چې یو منولی دی بل اتوماتیکلی دی. مخکې نه چې تاسو کلم سیستم کې مهم چینجز راولئ نو هغې نه مخکې باید تاسو یو ریسټور پوینټ والئ. مثلا تاسو یو نوی سافټویر انسټالوئ یا یو ډرایور انسټالوئ نو ټولو نه یو ښه پریکټس دا دی چې تاسو د دې نه مخکې باید د سیستم ریسټور پوینټ اخیستی وي. If something goes wrong after making changes to your system, you can use previous created restore point to revert your computer settings and configuration back to the state it was in when your restore point was created. مثلا که چې د تاسو کوم چینجز سیستم کې راولئ او دغه چینجز نه وروسته چې د سیستم کې یو مشکل راغی نو تاسو کولی شئ چې هغه خپل وینډوز چې ده هغه بیرته ریسټور کړئ. کوم حالت کې چې مخکې کار کو نو تاسو کولی شئ چې خپله وینډوز هغه خپل ډیفالټ حالت ته هغې حالت ته تاسو وړلی شئ. نو دا په هغه وخت کې کېږي چې تاسو یو ریسټور پوینټ چې دی دا اخیستی وي. نو موږ راځو ریسټور پوینټ چې دی دا به څنګه چیک کوو نو وینډوز بټن وو د کیبورډ نه نو دلته لیکو کریټ. کله چې دلته کریټ ولیکو نو پاس راځي اتوماتیکلی کریټ ا ریسټور پوینټ دې باندې کلیک کوو. بیا دلته چې دی زموږ کار چې دی سی ډرایو سره چې دی نو بای ډیفالټ چې دی دغه ریسټور پوینټ چې دی دا آف وي نو دا موږ انیبل کوو. نو لاندې هم چې دی یو میسج ډسپلی کیږي to create a restore point first enable protection by selecting a drive and clicking configure. نو دا چې دی دلته موږ انیبل کوو پروټیکشن نو دا به موږ چې دی لومړی سی ډرایو باندې کلیک کوو هغې نه وروسته بیا په کنفیګر باندې کلیک کوو نو دلته به پاس موږ بیا ټرن آن سیسټم پروټیکشن په دې باندې کلیک کوو. دا بیا موږ اپلای کو او بیا به اوکې کو نو زموږ د سی ډرایو چې دی دا پروټیکشن چې دی دا آن شو. نو هغې نه وروسته چې دی موږ کولی شو چې د دې دغه کوم ریسټور پوینټ چې دی دا واخلو. مثلا زه غواړم د موجوده وینډوز 10 ریسټور پوینټ وساتم ځان سره نو زه چې دی په کریټ باندې چې دی کلیک کوم نو دلته لاندې یو میسج کې تاسو ته ښیي چې کریټ ا ریسټور پوینټ رایټ نو فور د ډرایورز that have system protection turned on. مطلب دا چې په هغه ډرایوونو کې تاسو اخیستلی شئ چې په کوم ډرایوونو کې چې د سیستم پروټیکشن چې دی هغه آن وي. نو موږ سره په سی ډرایو کې چې دی سیستم پروټیکشن اوس آن دی نو موږ کولی شو چې د دې یو ریسټور پوینټ چې دی دا منولي واخلو. نو راځو دلته بیا موږ په کریټ باندې کلیک کوو نو دلته چې دی دې ته یو نوم ورکوو. مثلا یو نوم زه ورکوم دې ته سیستم snapshot. دې ته ما یو نوم ورکړو هغې نه وروسته زه په کریټ باندې کلیک کوم نو کریټینګ ا ریسټور پوینټ د دې وینډوز 10 چې دی اوس ریسټور پوینټ چې دی دا اخیستل کیږي. ریسټور پوینټ چې دی بای ډیفالټ موږ د سی ډرایو اخلو ځکه په سی ډرایو کې چې دی په دې کې اپریټنګ سیستم موجود وي نو موږ چې دی د سی ډرایو ریسټور پوینټ چې دی اخلو. System protection the restore point was created successfully. نو ریسټور پوینټ چې دی زمونږ سکسیسفولي واخیستل شو.
نو دا ریسټور پوینټ طریقه وه چې تاسو ته ما وښوده چې څنګه موږ کولی شو چې د وینډوز ریسټور پوینټ واخلو. مثلا په سی ډرایو کې موږ سره وینډوز وي نو موږ د هغې ریسټور پوینټ اخلو. دا د دې لپاره موږ اخلو مثلا که چېرته په اوس کرنټ کنډیشن کې چې دی زموږ وینډوز نارملي کار کوي، مثلا د دې نه وروسته په سیسټم کې زموږ کوم تغییرات یا چینجز راشي او وینډوز صحیح کار نه کوي، نو مثلا بیا موږ کولی شو چې دغه خپل وینډوز چې دی دا ریسټور کړو. نو مثلا دغه ریسټور پوینټ خو موږ واخیسته، نو دې نه وروسته چې دی زموږ په وینډوز کې مشکل راغی یا انسټیبیلیټي پکې راغی یا ایرر پکې راغی، نو موږ کولی شو چې دا وینډوز چې دی بیرته ریسټور کړو. نو بیا هغې دپاره چې دی موږ سره یو کمانډ دی، هغه به تاسو دا بیا په رن کې ټایپ کوئ. کمانډ موږ سره دی rstrui.exe. دا به تاسو په رن کې ولیکئ، وینډوز بټن پلس آر به ووهئ. هغې نه پس تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ. نو ګورئ دلته ریسټور سیسټم فایلز اینډ سیټنګز، زموږ د سیسټم فایلز او سیټنګز چې دي دا موږ ریسټور کوو. هغې نه تاسو بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. نو ګورئ هغه موږ چې کوم ریسټور پوینټ اخیستی و سیسټم سنیپ شاټ، هغه موږ چې دی غواړو چې دا بیرته ریسټور کړو. هغې نه وروسته تاسو نیکسټ ووهئ او نیکسټ وروسته چې دی په فینش باندې تاسو بیا کلیک کوئ، نو وینډوز به هم څه شي، وینډوز به بیرته چې دی ریسټارټ شي او خپل ډیفالټ حالت ته به بیرته لاړ شي، په کوم حالت کې چې دی ستاسو وینډوز نارملي کار کوو. نو دا وه د ریسټور پوینټ هغه طریقه چې کوم په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې د وینډوز ریسټور پوینټ واخلئ او ریسټور یې کړئ. که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو سره ضروري او لازمي شیر او لایک کړئ. د نورو ویډیوګانو د کتلو لپاره موږ سره پاتې شئ.